بسم الله الرحمن الرحيم. باب امامة المفتون والمبتدع. باب دې په بیان دا امامت دا مفتون په معنا د فاتن په فتنه کې ورزول شوی لوجد اتباع د خواهش نفسنا. دارنګي والمبتدع او باس دې په بیان د امامت د مبتدی چې د مبتدی امامت جائز دی او که جائز نه دی. واقعا داسې دا چې حضرت عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی عنہ دور خلافت پشپغم کال باندې ولید ابن عقبہ رشتہ دارو او خپلو د عثمان ابن عفان سے د په مدینه کې گورنر ہو. بہرحال دی چاته د شپې شراب سکلو سار موزي چوک سلو رکعات وکړ بیا ورته چې د رکعات ورمو دا خیال نه ورته خلق پریشان شو. مدینه والا چردا زموږ امام چې کوم دی دغه نشه کوي. دی خلقو مشوره وکړه سړیو لګه حضرت عثمان ابن عفان سے څخه چې تمن لا امام راکا او زمون خوښ چې دی محمد ابن ابي بکر دی رضی الله عنهم. او محمد ابن ابي بکر دا یو د هغه قرای 70 دی چې کوم په مدینه کې وو. حضرت عثمان ابن عفان چې خپل منشي مروان ته پیغام ولېګا چې محمد ابن ابي بکر چې دی ما د مسجد نبی دی پاره د امام انتخاب وکړ او ته هغه خلق ته وایا چې اذا جاءکم محمد ابن ابي بکر فاقبله. یعنی چې کله محمد ابن ابي بکر راشي نو دې قبول کړي پاد امامت اولی ته امامت پرېګرا. مروان چونکی کاتب نو دې کتابت غلط ولیکا. اذا جاءکم محمد ابن ابي بکر فاقبله پزې لیکلو فقتله. بھئی کنا وی ہم دعا لکھتے رہے تم دغا پڑھتے رہے بس ایک ہی نقطے نے محرم سے مجرم کر دیا. ندوی لکھو فقتله. آخر چار مدینی طور سے دو نغی اوخو دیکھو عثمان رضی اللہ عنہ من لعقد زور امام راکی او بل چکم دے اگر نہ راکی او بلکہ دا محمد مبارک حکم کو جدیل وجنے دیکھے بعض خلق و ایدہ موقع ملاو شوا تو عثمان رضی اللہ عنہ دا کور محاصرہ اکرا او دغی دا قتل منصوبہ تیار شوا. زمانہ کافی و حضرت علی سے ہم سا بعضی مزونہ پہ اجازت تو عثمان ابن عفان سے کړو او حضرت علی سے اخبر زوی حسین یا حسن هغه دا عثمان ابن عفان سے په دروازې سنتری مقرر کړو چې څوک عثمان سے ته نقصان او تکلیف ونه رسي. خو خلق دیوال نه واوړېدل او حضرت عثمان سے وی شهید کړ. هغه زمانہ و چې کله د حضرت عثمان د محصوریت زمانہ و نو امام فتنه کنانه ابن بشر دے یا عبدالرحمن ابن عدیس دے رودیس دی امامتی کولا. عثمان سے خط لیکل شو چې ته خو محصوری مونږ امام د فتنې موږ کوي مالته امام عام کنا مسلم امام امیر ته او امام د فتنې یعنی ستا مخالف چې کوم دستا اطاعت نه خروج کړي دي
ستانا فرمانه دی باغی دی آمنگ تا موز را کئی سوک موز ورپس کوو که نکو عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالی فرمائل چې دا موز چې دی یو بهترین عمل دی کم سره چې تاسو سره دا ښه عمل کوي نو تاسو ور سره دا ښه عمل کوئ معنی دا چې موز ور سره کوئ چې مزید فتنه جوړه نشي په بهرحال آخر امام عثمان صاحب شهید شو وغیرہ وګړه مسله ده امام بخاری علیه رحمت دی ځکه دا خی چې امام د فتنی وی او کې مبتدی وی آی پس استاسو مسکیږي کې فتنه باز دی نو ازار گناہ پاغی دی کې مبتدی دی رغیله د بدعت گناہ اغه ته ورسی تعالی صدق غطا خپل موز کو اخلاص په دې سلسله باندې دا د امام ابو حنیفه سے مسلک دا د امام بخاری سے مسلک اوس په دې سلسله کې د احناف سره دا علماء احناف فرمایي چې مبتدی په دوه قسمه دي یو مبتدی اعتقادي دی یو مبتدی عملی دی مبتدی اعتقادی کې چره دغه اعتقاد حد کفر ته رسیدلی غیر پس موږ نه کیږي اوس د دې سو خینه چې دا وسو کی غضب درتم لکه بریلیان د دې زمانی شو ځکه چې دې باقاعده مخلوق د خدای ته صفات د خدای ورکړي دي د خدای توب ورکړي دي عالم الغیب وی کارساز وی مختار کل وی ارس ورته وی لکه ما سره یو قصیده د بریلیانو دا هغه وی ایمان ملا تجھ سے ملا احمد رضا دولت ملی تجھ سے ملی احمد رضا جو کچھ ملا تو تجھ سے ملا احمد رضا تا خیال ورته دا دوی عقیده ده او لکه علماء لیکي لکه خوارج شو روافض شو دارنګ یو بدعت عملی دی بدعت عملی مثال بسنګي نو بعض علماء کرام لیکل دي لکه په قبرونو باندې گنبد جوړول دا بدعت عملی دی داګي مولوی سے لیکل دي چې په قبر باندې گنبد جوړول دا بدعت حسنه دی وي او مولا علی قاری صاحب لیکل دي چې دا بدعت زلاله دي اوس تاسو په خپل لوی لوی محدثین علماء تاسو فرق کول شي چې دې کې دا الحمدلله جان صاحب قول خده او کې د مولا علی قاری صاحب قول خده دې بدعت حسنه دي او هغه بدعت زلاله دي مرقات لیکل دي دارنګي علماء لیکي د بدعاتونه لکه په قبر باندې غلاف او کپڑے وړول ګولو نه چو دا په بدعت عملیو کې راځي نن ټول دنیا دغه څه په دې کې مبتلا ده نو بدعت اعتقادي پسې غموز نه کیږي مبتدی پسې او مبتدی عملی پسې کی چره اچانک ورود دیوشی او موز دیو که نموز با دیوشی و عادت با نجوڑه چه دا سے مبتدی پس موز کئے تکه دای مبتدی موز بالکل نه قبلیگی استا موز با دا کم زی نه قبول شی امام مالک رحم الله فرمائی چه مبتدی فاسق معلن پس نکی مبتدی دے فاسق دے اعلانیہ علی الاعلان بدعات کئی فسق کئی اے پس موز نکی او په دې سلسله کې امام مالک ډیر سخت دی اے 25 سال تقریبا چې دی اے جمعه ته موز نه تا مخکې و جمعه لته بیا غم پرې خو داخله بدعت کئی امام احمد ابن حنبل سے فرمائے کہ چر مبتدی داعی للبدعت نموز بور پس نہ کہے کہ مبتدی داعی نہ دے بیا کہ ور پسی کہ موزو کنه خیر دے او بعض علماء لکه امام بخاری صلو خلف کل بر و فاجر هر بر و فاجر پس موز کول شي نو په دې کې امام مفتون او مبتدی راضی نو دې لپاره ما کتاب راوړو شیخ عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی ونشو کنا اغلی کی شیخ عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی
دا حواله ډیره مفیده ده د پاره د صاحب مردانی قافیه می برابرو لکنه ښا نو اغي دا ذکر کړی دا چې الکا صلو حلف کل بر و فاجر نه مراد مبتدی نه دی دین مراد د عام معصیتونو خاوند دی اور ارچی یو سره مبتلا په بدعت کی وی آی پس مزن کی دا دی الفت دغا الغنیہ لطالبی طریق الحق دا مولانا عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی ورنشو کنا دا جمله دی لکره دا ډیره مزیداره ادا بتاو د بل ځکه نه ملایي دا ډیره خسته خبره ده دی لکی والصلاة خلف كل بر منهم وفاجر والعاجر منهم والجائر وی رسول ذکر گئی الا ان یطلع منه على بدعة وضلالة کی چرتا ته دغه په بدعات باندې او په ضلالت باندې اطلاع ملاو شو نبی ابا مزنکه معلومه شو چې صلو خلف كل بر وفاجر بدعت او د شرک نه علاوه د نور معصیتونو مبارک دا صفدا یو کم اتیا او الغنیه لطالبی طریق الحق او دا ډیر خسته کتاب دی ښا د دې په شان کتاب چرته ملایږي نشته دی په دې باندې او دې کې ډیر ښه مواد شته دی وای اوس په دې پابندي ولګول نو بار تقدیر علماء کرامو منگ وی چې دا صلو خلف کل برن چې دا ابو داود روایت ته مراد تن معصیت آل معصیت غیر الشرک والبدعت وقال حسن صلی وعلی بدعته حسن بصری وی کور پس مز او پاغي باندې وبال دغه د بدعت ته مړ خو خپل مز دې ته کوا کنه خو زمنګ احناف چې کوم نقطه دا غ یاد کا منګوي چې اس الامام زامنون ده کنه امام خو زامن دا چا دی د مز د مقتدی دی زامن خاله کې دی چې سوی اقوا حالن وی واحسن حالن وی نو مبتدی خو ادنا حالن وی لہذا یې پس مز او تا خو دای ویل دا کنه نو دای کې څنګه لیکلو فقیانو پرم خو یو فقینو راغی د خیر سره ما ویلو کنده فقات الى اخری خا انا اوس فقای دایم لکی چې لکه مبتدی پس مستشری مکروه په خوا مونږه وقال لنا محمد ابن یوسف دا قال فاعل چې کوم دی امام بخاری دی او دی قال لنا محمد ابن یوسف دا محمد ابن یوسف الفربری نه دی ګوره ها دا بل هم راوی د امام بخاری استادانو کړي او دلته امام بخاری قال لنا وای ولی معلومه شو چې دا عمل دا قول امام بخاری د محمد ابن یوسف نا قراءتن نه دی اورېدي تحدیثا نه دی اورېدي بلکې دا په صورت مناولی یا مذاکری یا وجادی اورېدي اغسته دی مناوله وا یا مذاکره وا یا وجاده وا وجاده خو ته پیژنې کنه د خیر سره کتاب خلاص شو او مناوله هغه هم تا ته پته مذاکره هم پته لکه اوسته چرته لار چې مردان تاسو مولوی صاحب تقریر کو او تا دغه بیان واورید بیا وروسته الکه لړکی مولوی صاحب خبره کوله اوس هغه استاد نه دی او مذاکره وته د تقریر کې ناسي مناوله تا دغه نه کنه کتاب او اغسته دا یو خط په کې دا روایت لیکل او یا وجاده وا لکه سبا دا وجادي تاسو غفرتي دا ټولي او دا ټول تاسو استادان دي مته تاسو نه مطالعه کوي بیا ته کنځل کوي ورسو او کنه سبا خدا مصیبت دي کې کتاب وګوري درچا چې زما ګور خپل مزاج دغه ما څنګه درچا کتابونه خو نه ګورم
زکه چې کتاب دی وکړو هغه نه دی او ټکی ذکر استاد شنو بیا چې استاد شنو بیا ورته مړی ته لاسه چې نو ته هغه نه مې ځکاو که نور کتابونه لیک دي چې ته تیز ځکې دا خیال ورته مولانا صاحب وقال لنا محمد بن يوسف حدثنا الأوزاعي قال حدثنا الزهري عن حميد بن عبد الرحمن عن عبيد الله بن عدي بن الخيار انه دخل على عثمان بن عفان وهو محصور دې داخل شو عثمان بن عفان سے سخا په دې حال کې چې محصور معنا ایثار کړی شو فقال دی ورتوي عدي بن خيار ورتوي انك امام عامه تو امير المؤمنين امام عامه ونزل بك ما ترى او پتا راغله دا مصیبت چته ویني او يصلي لنا امام فتنه امول د فتنه امام مسکی کم یو کوي علماء مالکی کنان ابن بشر دے او یا علماء مالکی عبدالرحمن ابن عودیس دے بعضی روایتو کرازی چالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے خفائبان مولا زکریا سے عبرت کرے دے چالی سے نکلے دے دا غلط نکلے دے دا کنان دے ایا عبدالرحمن دے وَنَتَحَرَّجُ امنگا اغی پسی مذکولو کے ځان په ګناه کې ورځون کې غنو ولا تحرج مان پوښ کنا امنګا یریګو په ګناه کې دا اتاوي دونا ای پس مسکول مونږ ګناه غنو فقال عثمان سیبوی الصلاه احسن ما يعمل الناس مز بهتر عمل دی چې خلق کوي خ اعمالو کې خو مز دی فذا احسن الناس فاحسن معهم کله چې خلق طریقې سره مسکین تو سره کوا وإذا صاحو کله چې ګناه کله چې اغي راتل کې په بده طریقې باندې کله موږ په خط طریقې نه کوي فجتنب اساتهم نو تجاری د اسای نه بس کا یو بلا معنا کله چې اغي خامل کې نو شریک شور سره او وجتنب اذا اساو او ځان بچ کا کله چې اغي راتل کې په ګناه باندې الکه چې غلط کار کوي لکه زما مقابله کوي خروج علی الامام کئی نو داغی موافقت مکوا وقال زبیدیو قال زوریو لا نرى ان يصلي خلف المخنس الا من ضرورت لا بد منها یو مخنس تے یو مخنس تے او پدې کې فرق دی تاسو حاشی دو خبر ذکر کړ دي یو دې مخنس ٹھیک شو کنه مخنس هغه چاته وي چې دغه په الفاظو کې دغه په اندازو کې دای پندامونو کې تکسر وی او نرموالی پشان د زنانو لکه خبریم کوي د زنانو غوندي بلار باندې زی نو د زنانو غوندي پوښی کنه دا کې روان دي تاسو دې کنه او خبرې چې کوي نه لکه ته څه پرې دې پوښی کنه پوښی انو دا خبرې د زنانو شوي په کم ځای په انداز په لهجه تکسر دی او په بدن کې لین دے نرمواله دے نو اغه ته مخنث وي اوس دا په دوه قسمه دي یو خلقتن دے نو دا غیر مذموم دے یو تصنعن دے نو دا حرام دے او په تاسوی لعنت دے لکه عمل یوم نن مخنثین چکم دي انن مخنثین چکم دي نری ګیره خړی شونډې سری کوي سترګې توري د زنانو کپڑے اغوندي او په دې لار کې تاسو کله کله ګوره سوالونه هم کوي هغه سوال نه کوي هغه لا اخري وي پوه شو کنه د بهر تقدیر چې کوم ده کنه دغه مقصد دی او دا کیفیت چې کوم ده نو بالکل سره حرام ده دویم قول دوی لیکي مولوی صاحب یو مخنث دی جگہ پیدا خلقتن پیدا داسه دی یو مخنث دی من یؤتا فی دبره چغسوی لوتی وی معنی مفعول وی او سړی په ځان باندې اچي لکه نن سبا دغه سیدی اوس دی پس مز کول بالکل حرام دی البته الا من ضرورت لا بد منها چه دی نو داغه مهندس دی چغه خلقتن وی وشو کنا یا پکې سمړې ګړبړېشن وی خو هغه کې ضرورت دا دی لکه
چې کته ور پسې موږ نه کې هغه سړی صاحب ثروت ته مال دی د کلی مشر بعض مهندسین دغه سی وی د کلی مشرانی او طالب فقيه پسې مصیبت دي نو بیا خیر ور پسې ودرېګه د خپل موږ بیا رسو بقولنا یادو ضرورتن معنا دا ده مجبور ته په کلی کې دغه زور دی ته یو کس دی یو فرد او کنه کنه کور درسیږي مثال او کنه کنه غم خالی سره پریږي دي بیا ضرورت باشه نو روا خدای له خپل کار کوي د خیر سره خپل مزبنه خراب وي او څوک د ضرورت معنا دا کې لکه احمد روانو مردان ته او په لار کې جمعه ته د مزلا او چې موږ تک ودې د مکه مهندس ولارو الا من ضرورت معنا دا شو په چلتے چلتے راي راس باندې موږ کو خلاص خپل کار وکي مخکې دا وبه قال حدثنا محمد بن عبان قال حدثنا غندر عن شعبة عن ابي سياح انه سمع انس بن مالك قال النبي صلى الله عليه وسلم لابي سر اسمع واطيع ولو لحبشين كان راسه زريبه اسمع لابي زر اسمع واطيع اور خبره د خپل امیر او تابعداري کوا ولو لحبشین اگر چې داستا اطاعت د یو حبشي دی پاروي یعنی هغه ستا امیر وي کأن رأسه زبیبه کان نه کأن گویا کې په بد شکلای کې داسې دی لکه هغه تک تور ورچ اوچی کأن رأسه زبیبه گویا کې سر دیږي پشان دغه اوس کې هغه د توري اوس کې دی اوس کبي یعنی موږ تاسو ته میوه وای موږ ته اوس کوي حلوا کې جاجي خلق کړه نو ګویا کې داسې بد شکل او بد هيئت دی لکه تور انګور چې اوچی او دغه نسیجه جوړ شي اوس کا جوړ شي هغه تا و راتا و میوه ته جوړ شي نو بد شکل غو نه ښکاری خو چې امیر نه امنګ د تمخ کې ویلو چې دی وخت به کم دی لحاظ د منصب وی نه کې لحاظ د نسب او حسب منصب امیر اطاعت کوا قرآن سمبولی کی رحمت مخکې دا باب يقوم عن يمين الامام بحذاء سواء اذا كان اثنين اذا كان اثنين يقوم عن يمين الامام اتریږي با یو مقتدی خي طرف د امام بحذائه مساوات دغه په برابرۍ کې ځوان برابر امام سره اذا کان اسنین کله چې دو کسان کله اسنین وی اے مزګزاران دوی یو امام بل مقتدی کاکاوی ګوره علماء کرام او صلحاء امت امام مالک اور امام ابو حنیفہ بڑے امام بعض علماء بڑے امام بڑے امامان چې کوم دي لوی امامان امام ابو حنیفه اور امام مالک سے دوی وی کې چې احمد اور بلال دوی چې په یو سفر روانو چترال ته تل او د مسلم شو اوس به دوی څه کوي امام ابو حنیفه اور امام مالک سے وی چې دوی کې یو کس امام شي او بل و مقتدی شي او دا مقتدی به د امام بالکل مخازات کی ادریږي برابر السویه بالکل یکشا دا د بڑی امامانو خبره ده چھوٹی امامان امام شافعی رحم الله اور امام احمد رحم الله اغي وی بخزائی بنو ادریږي لو غوندي رست به ادریږي په داسي کیفیت سره چې مقتدی د اخفو ګوتی د امام دی پوندي سره مساوي وي دا د چھوٹی امامانو خبره ده او کبڑی امامانو د امام بخاری مسلک دقه دی چې يقوم بخزائه برابر بودريږي لیکن بیا علما ما تاسو ویلو بعض علما وی چې عملا علما د پاره قدغسی بڑی امامانو مسلک خده او عوامو د پاره د چھوٹی امامانو مسلک خده ځکه کله کله رکوع او سجود کې تا کیفیت انتقالیه کی کله کله سړي باندې تقدم راځي لکه تاسو وګورئ مصلی باندې امام ولاړی چې موږ شروع کړي چې کمزه کې چې خلاصي خپې کمزه کیږي دا شړې کله مخکې چې کله رسو شي نو چرته د امام نه د مقتدی مخکې نشي او د امام بخاری به خزای البته چې
دراتلو د خلقو امکان ویني بیا برستو دیږي چل آسان د زما کې دا وبه قال حدث سليمان بن حرب قال حدثنا شعبان الحكم قال سمعت سيد بن جبير عن ابن عباس قال بيت في بيت خالتي ميمونة فصلى رسول الله صلى الله عليه وسلم على العشاء ثم جاء فصلى 4 ركعات ثم نام ثم قام فجئت فقمت عن يساري فجعلني عن يميني فصلى 5 ركعات ثم صلى ركعتين ثم نام حتى سمعت خطيته او قال خطيته ثم خرج الى الصلاه. وقد مر مرارا هذا الحديث. باب اذا قام الرجل عن يسار الامام فاول الامام الى يمينه لم تفسد صلاته. نن بزتانه خلیو باسمه ښا زکه چې مقررات نن ډیر دي امیر سے پرونز ما ډیر مطالعه پاتې شوی دا انن با کسر باسو. اذا قام الرجل عن يسار الامام کله چې ودری د یو سړی د امام کس طرف ته فحوله الامام الى يمينه بیا را وګرځي دلر امام خپل خي طرف ته لم تفسد صلاتهما د دې دواړو حضرات مزنه ماتيږي. ګورا الک صابر الحق ته امام وی او مقتدی تا ته کس طرف ته ولاړو نو چونکی دا کس طرف ته ودل د مقتدی دا خلاف سنت دی. اوس مقتدی تا د لاس نونیو یا د غوږ نه دیونیو او دا خپل خي طرف ته راويسته او دی خو دی ودرو نماز دیو شو کې ونه شو. امام احمد رحم الله فرمایي چې دې سړي مز نه کی د دې ونه چې دا عمل کثیر شو اور دی تحویل سره د مقتدی مزمات شو. ولی ما چې د مقتدی لوی د ترک د مقام صلات نه معنی دا ده لوجه ترک د مقام صلات نه مقتدی چې نیت ترون دی امام ګس طرف ته اوس امام راوي خپل خي طرف ته لہذا د مقتدینا مقام د اقتداء پاتش نماز مات شو. جمهور علما ائمه ثلاثه امام بخاری هغه وی چې دې سره موږ نه ماتيږي تا خیال ورته مولانا سیبا مګوي ځکه نه ماتيږي چې الکه دا عمل قلیل دی اور عمل قلیل سره افساد په صلات ناراضي دیمه خبره یار قربانا هغه دا چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه ثابت ده. حتی عباسی چورلو له کنه وګنه نیول خي طرف ته راويستو لہذا په دې سره موږ نه ماتيږي بس آسان دې مخ کې دا. وبه قال حدثنا احمد قال حدثنا النوابي قال حدثنا عمرو عن عبد ربي بن سعيد عن مخرمة بن سليمان عن امام مولى ابن عباس عن ابن عباس قال نمت عند ميمونة والنبي صلى الله عليه وسلم عند عتبة الليلة فتوضأ ثم قام يصلي فقمت عن يساري فأخذني فجعلني عن يميني فصلى 13 ركعة ثم نام حتى نفخا وكان إذا نام نفخا ثم أتاه المؤذن فخرج فصلى ولم يتوضأ. قال عمرو ابن حارث فحدثت بي بكيرا ما دا خبره بکیر سے ته نقل کړ چې ما ته دا حدیث شوی دی. قال حدثني قريب بذلك د ابن عباس شاګرد ما ته دغه روایت ویل دی وقد مر هذه الروايه مرارا. باب اذا لم يل الامام ان يؤم ثم جاء قوم فامهم. ګوره علماء کرام په دې ځکه یو مسئله ته اشاره ده. مسئله دا علماء کرام چې آیا صحت د مانزه لپاره نیت امام شرط او کې شرط نه ده. دا یو مسئله ده. د مقتدی د مانزه صحت لپاره نیت امام شرط او کې شرط نه ده. ائمه ثلاثوی صحت مزد مقتدی لرا نیت امام شرط نه ده او دغه مسلک د جمهور علما کرام هم ده. البته امام احمد رحم الله فرمایي چې صحت د مزد مقتدی لپاره شرط نیت امام کہ امام د امامتې نیت نی کړي نو د مقتدی مز نکیږي اند امام احمد او کی چری ائمه ثلاثوی د مزګزار د مقتدی د مصحت لپاره نیت امام شرط نه دی. بس البته عند الاحناف
د خزي د موز جواز لپاره نیت صحیح دی نیت شرط دی ته به زړه کې راولي چې د مقتدا د نارینه او زنانه ومه دا بنوي او شکر موږ شرع قای ویلا طالبانو ته دا مسله رااله نو دا مسله چې شرع قای کې وشوه د بیا چې تطلم یو مرګري تمیوي د فرض هغه مزونه وکړه چې بیا رااله ما لکه څنګه چل دی امامتي دی وکړه یا ما نیت به کو دی امامته کې نه ویجی بالکل پرون چې مسوق ویلو نه به وکاو ما څنګه نیت به وکاو نو ول توقف وکړو نو بیا ما لکه څنګه نیت وکاو ما چې نیت می دا وکاو کې نیت مې غوښتل اخلاص سلو رکعات فرض ماسوخین لپاره دي قوم کوم الله اکبر ما زده خیره سره موزونه ټوله شله انا ما ته چایو چې خلق ته چې عادو کې نو مې پوخایو مولا آی موزونه کول انا چې کال تیر کړ دیمال زما کال څه سایرا کې خلقو چې نشته مې د نظر کو ترابن موزونه خرڅه هغه یې ما موز دی لپاره کوته فطرانه راکوي خو خو به کال کې فطرانه ایو ول ورنه کړو زې بچو ما بیو د څه موزونه کړی ونه چې کنه کتاب مال سره نه راکې مم به د څه موزونه کړی ارته وسنګ نیت کوي دغه بلال احمد کې لکه امام شته فتاګه نیت دی کنه نیت نو په ضرورت اخلاص او رکعت فرض سار مز کوم خاص خدای دې پاره او له پاره دې قوم الله ول تاسو بني څنګه وې ته وای مچواله سرکار حاجی ٹھیک شو مولانا سیوا آسان دے چلو اذا لم ين الامام کله چې نیتو نکی امام ایوما چې امامتی د قوم کې ثم جاء قوم فامهم بیاراغ یو قوم فامهم دې د امام وګرځید نماز کی مزوشو اگر چې دې خنیو نت نو درل لکه عبد الوارث مو سزا ماسبخین مسکو ٹھیک شو شبیر احمد را الله اکبر دې ته پته لای چې دې څه جو خود دې چې دې زما مقتدی شه بس به تکبیرات انتقال ک الله او جارم وي د امام چې دې مقتدی شه دې خو نیت نو کړي او دې شبیر احمد اقتدار پسې صحیح شو نو معلومه شو چې د مقتدی د مانزه صحت ته پارا نیت د امامت د امام شرط نه لري چلو مخکې قال حدثنا مصدق قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن ايوب عن عبد الله بن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال بت عند خالد ميمونه فقام النبي صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل فقمت اصلي معه فقمت عن يساري فاخذ براسي وقام عن يمينه باب ګوره نبی علیہ السلام خو جواز ځان تهجد تولاړو ابن عباس کی اسماء الصلاه راغه او حضرت پسې ودرېدا اور حضرت امام تی شروع کړه نیت نو شو چلو باب اذا قال الامام وقال للرجل حاكم فخرج وصلى باب ګوره دا مسله موږ مخکې ویلې دا چالک امام چې کوم دی اغیله د قوم د مانزه او د قوم د احوال لحاظ پکار دی دانه چې ته تکړه سړی او ته سورۃ یاسین په ماستن کې شروع کې درستو ګوره چې ستا مقتدیان بوډاګان دي پکې بیماران دي پکې مسافر دي پکې بلار دن کی دی خلقه وغیرہ وغیرہ فتبه دغی لحاظ کوي نو اذا طول الامام کله چې امام مز وګد کی وکان للرجل حاجت او دې سړي دی پارا ضرورت وی فخرج د جمعات نماز پاتې کی او اوزید جمعات او فصلى مز کی نو سو حکم دی جی وبه قال حدثنا مسلم قال حدثنا شعبة عن عمرو بن عن جابر بن عبد الله ان معاذ بن جبل كان يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم ثم يرجع فيقوم قومه التحليل وحدثني محمد بن بشار دا معاذ بن جبل رضی الله عنه چې دی په نبی اسلام سره موضوع کړ منګوي حضرت سره به ماخام موږ کو ماستن به قوم لکون ابتداء د مفترضین او متنفل پس لندوان راغله ٹھیک شو غانا یا کې د ماستن موږ کو حضرت پس بیا راته قوم ته ماستن موږ کو نبی علیہ السلام پس پنیت تر نفل فضیلت امامتی حاصلول او طریقه د منځي زده کول او چې دلته قوم تراغ نو پنیت و فرض به وکړه نه انما الاعمال بالنیات باقتداء د مفترضین متنفل پس را نغلا او یا لکه رسول جوابونه در تکم بل حدیث را روان دي
یا دا د هغه زمانی خبره وا چې یصل الفرض مرتين ٹھیک شو کنه فرض به 2 ځله کېدل ثم نسخت بصلاه الخوف جی فيوم قوموا حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن عمرو قاسم بن جابر بن عبد الله قال كان معاذ بن جبل يصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم مزبو ک نبی علیہ السلام سره ثم يرجو بیا بکورتلار فيؤم قومه بیا بخبر مالک قوم ته مزکو فصلى العشاء نماز ما تنبهوک فقرا بالبقره مزد ما سوتن شروع ک نو فقرا بالبقره نو سوره بقره شروع کړه خیر سره فانصرف الرجل ليوسرتن اللار احزم ابن کعب دے فکان معاذ ینال منه اغت اللہ کورت ظالم مزوکا نو فکان معاذ ینال منه خواست معاذ چه حاصلول بد دینا مانا ابن معاذ با ینال منه مانا بدبوی دیتا نسبت نفاق بکو دیتا نسبت تارکی جماعت بکو دیتا فبلغ النبي صلى الله عليه وسلم حضرت دا خبر اور رسلا فقال فتان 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 ان فتان انت فتان انت فتان انت خلق لا فتنو کیا چاہے خلق لا فتنو کیا چاہے سورۃ بقرہ وے لیک پر خلق ټول چې کوم دي ذمہ دارانی او په پټو کې ځان ستړي کی اوس بقره چرته اوریدي شي لیک وخت سلاس مرار نو فرمایل قال او قال یا ویلو فاتنن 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 فتنہ کیا چاہیے فتنہ کیا چاہیے فتنہ کیا چاہیے وامروا بسورتين من اوسط المفصل حضرت معاذوی چې موږ د ماستان چې کین اوسط مفصل نوایا من البروج لا لم يكن داویا قال عمرو وی لا احفظهما ما ته یاد ندی لا احفظهما یاد ندی چې حضرت ورته د اوسط مفصلنا کم صورت نویلو امر به صورتین قران کنا امر په صورتین کړ دے خدا رات یاد ندی چې دو صورتونه کم یو اوس دې کې سوال دی د امر یو شاګر شوبه دی په دې روایت کې امر یو شاګر شوبه دی او شوبه ته یاد ندی چې امر ورته کم روایت کم صورتونه ویلو خدغه روایت رسول روان دی او سلیم ابن حبان د امر نه ذکر کړي نو پای کې د دې سوراتونو نمونه شته لکه صفحه 98 کې وتا تراشی تیشو کنا قال عمرو و عبد الله ابن مقسم قرأ معاذ في الشعب البقره ذکران سبح اسم ربک الاعلى والشمس وضحاها اوس به موږ صفحه 98 کې را روان دي جی باب تخفيف الامام في القيام واطمئنان الركوع والسجود ګور مولانا صاحب الحق مقصد د امام بخاری داخی د حدیث چالک امام له لحاظ د مقتدیانو پکار دی دا لحاظ به څنګه وی تخفیف القراءات و اتمام الارکان رکوع سجدہ قیام قوما اب ٹھیک ٹاک صحیح کہے البتہ قراءت کی بتوالت نظام بچ گئے آسان دی ورپسې دا وبه قال حدثنا احمد بن يونس قال حدثنا زهير قال حدثنا اسماعيل قال سمعت قيسا قال اخبرني ابو مسعود ان رجلا قال يا والله يا رسول الله اني لا اتاخر عن صلاه الغداء دا موږ مخکې ویل انی لا اتاخر عن صلاه الغداء زرست کیګه مزد سبانا یعنی ناراضما من اجل فلان د فلان کی قاری سے په وجه سره مما یطیل بنا چې مونږ ته د مزدی رګدی دا اوس رسو حدیث کې زتا ته یو قاعده د مولا زکریا سے اوخیوا چې کله کله مزد فجر ذکر کی کله مزد ماسوتن ذکر کی مزد فجر کی ابی ابن کعب او مزد ماسوتن کی حضرت معاذ وی او دلته مزد سار دی مما یطیل بنا دی وجنا چې مونږ ته دی دا مزد فمارے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی موعظہ مانولی در پیغمبر اسلام پہ یو واز کی اشد غضب منو یومئذ سخت غصہ کے ان کے دا حضرت نا پدی رز سخت غصہ ثم قالو فرمایا ان منکم منفرین بعض تاسو ناغدی چلکا د مزنا نفرت کیا چ ان کی دی مقتدیان اللہ فایکم ما صلی بالناس هر هغه سره چې امامتی کې د تاسو نه خلق وتا فالیتجاوز
ماخامز کی د توجوز کی تخفیف کی بعض علماء د ماخامز کی صورت اعلی ہوئی او په قرات باندې ہوئی فإن في مضعيف والكبير وذل حاجه چلو باب اذا صلى لنفسه فليطول ما شاء بس خلاص چې کله صاحب الحق ځان له مسکی د بیا د سورته بقره پرې د سورته بقره او سورته آل عمران دی په یو رکعت کې وي نصاب مایدل په بل کې چپاتو لګي مخیرا وبه قال حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا صلى احدكم للناس فليخفف فان فيه مضعيف والسقيم والكبير واذا صلى احدكم لنفسه فليطول ما شاء قربان باب من شكا امامه اذا طول وقال ابو يوسف طولت بنا يا بني ګورا مولانا صاحبہ امام بخاری زندہ باد خوشاور اللہ سے ہم زندہ باد اور محدثین زندہ باد ذکر تراجم د بخاری متعین کولم سمانا لري کنا اوس امام بخاری وایي کی چره یو مقتدی د خپل امام شکایت امیر تو کی نو آیدا بغیبت محرمه کې برازیو کې نا امام بخاری و چې دا غیبت نه ده لکه شاور الله سے وایي چې مقصد دې باب دا ده شکایت امام امیر تا شکایت مقتدی د خپل امام امیر تا دا په غیبت محرمه کې ناراضي زکه چې دا اطلاع لاصلاح الصلاه دا او کما خبره چې نقل کوي بلتا للاصلاح دا غیبت نه جوړیږي لہذا دا حرام نه دي نو مقتدی شکایت کول شي من شکا امامو عرب سره چې شکایت د خپل امامو کی امیر تا اذا طولا چې امام وزګد کی نو دا شکایت حرام نه ده وقال ابو سید طولت بنا یا بنیا ابو سید کوم ده خپل بچی منذر توي طولت بنا یا بنیا اے بچیا مزرات لري رغد کوم کنه مزرات رغد کا مانه وګد بوز مکوا نو مانه داو چې دا بل تاورل چې رات سار دی وګد موز کړی دی دا غیبت محرمه کی ناراضی دا کدی کی مقصد اصلاح دا جی وبه قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سلطان اسماعيل عن اسماعيل بن ابي خالد عن قيس بن ابي حازم عن ابي مسعود قال قال رجل يا رسول الله اني لا تاخرون الصلاه في الفجر مما يطيل بنا فلان فيها فغضب رسول الله صلى الله عليه وسلم فغضب في مسجد كان شد غضبا منه يومئذ ثم قال يا ايها الناس ان منكم منافقين فمن اما منكم الناس فلا تجاوز فان خلقه ضعيف والكبير وذا الحاجه ګور آسان دي کې شک نشته ده او دې ځکه قاعده لیکل د مولانا زکریا رحم الله چې کله د اطاله صلات مطلقاً ذکر وی نوای کی بیا سیاق و سباق تبګوري چې دا ابی ابن کعب مطیل الصلات یا معاذ ابن جبل دی لیکن کله چې ذکر د صراحتن د صلات فجر وی نو مراد به ابی ابن کعب وی او کله چې ذکر د صلات عشاء وی نو مراد به معاذ ابن جبل وی واذا راوی الشیخ زکریا او دی لپاره چې غیر موده بخاری وی لیوا لولو لیوا نو دا دغه د مطالعه نه جوړ دی او دا به ته په عمرونو کې ګوري پاغي خطا ته وی کړه چلو وبه قال حدثنا آدم ابن ابي اياس قال حدثنا شعبة قال حدثنا محارب بن بسار قال سمعت جابر بن عبد الله العنصري قال اقبل رجل بناضحين وقد نحل اقبل رجل بناضحين راغ یو سړی بناضحين په دې حال کې چې وسره دوه اوخي وي ناظر هغه اوخي ته وی چې یو سړی په هغه باندې فصل وبکي او به مبراړي کوټ تراړي فصل په وبکي باید ذمہدارانو کنه اجزانانو درځي باغی په خانو باندې او په د کولی هغه په فصلونو باندې بوټو تاړولې او باغونو ته نو دا ډیر ګران او مشکل عمل دی دې چې ما خام راغی دا وخت ټیم دی واستم ته نږدې ټیم دی او خیراويستي او الته کې نه ولي اور حضرت معاذ رضی الله تعالی عنہ پسې د ماستر موزي شروع کړ دای په سورته بقره بسم الله کا پوښوي جابر بن عبد الله الانصاری و چې دا سره د مزمات کې کوړه لاړ چې حضرت معاذ ته پته خبره شروع کړه هغه مخکنه حدیث دی
وی اکبر رجل بنازحین راغت اوسره سره دو اوخونه وقد جنح الليل فداس وقت چې خورشه وشبا وافق معاذ يصلي موافقت کو معاذ امام پسې چای مزکو فبرك نازحه ادوار اوخي کې نولي واقبل الى معاذ اولاد معاذ پسې مستا فقرا سوره البقره او النساء فانطلق الرجل دې سړي مزپری خود او روان شو دا شیخ الاسلام ویلي څوک دی شاه عبد الحق محدث دهلوی خجی وبلغه وشکنا ان معاذ نال منه حضرت دا خبر ورسیدا ان معاذ نال منه چې معاذ سبدی بیان کړی دی فاتن نبی صلی الله علیه وسلم یا بلغه دی رجل ته پتو لګیدا چې معاذ په ما ته بدوي فشکا الیه معاذ ٹھیک کنه فشکا الیه شکایتو کدی سړي حضرت صاحب ته د معاذ وقال نبی صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام ورتوي یا معاذ افتان انت او قال افاتن انت ثلاث مرات او دین معلوم شکنا مختلف شکایتو کې امام تا امیر تا نجایز دی اکدا رجل نازحین والا د دې امام معاذ شکایتو کې حضرت صاحب ته چې دا معاذ رګد مسکی نبی علیہ السلام ورتوي فلولا صليت بسبح اسم ربك الاعلى والشمس وضحاها والليل اذا يغشى دا سورتونه دی ولنوي فانه يصلي وراك الكبير والضيف وذو الحاجه تاپسی بډاګانی ضعیفان وذو الحاجه او داسي مزدور کاروین احسبو راوی زګدا ګمان کوم یعنی شوبه وي زګمان کوم هاذا فی الحديث دا اخری ټکي په حدیث کې ده فإنه يصلي وراك الكبير دا حدیث دي جمله دا وتابو سعيد بن مسروق ومسر والشيباني وقال عمرو وعبيد الله بن مقسم وابو الزبير عن جابر قرأ معاذ في العشاء بالبقره دا روایت عمر کې دا سورتونه ذکرو داغه خن میں صفوا جما درته وي وتابو الامش عن محارب او موافقت کړی دی د چا آجی د شوبا چا کړ دی آمش د محاربنا ولی دای ولی وی زکه علماء کرام چې مخ کې روایتو حدثنا شوبتو قال حدثنا محارب ابن دثار او دې تاب الامش عن محارب نو ګوي کې د شوبا مطابق آمش سے ذکر کا او دا دوار د محارب شاگردان دي او مطابقت د تقویت ویزا باب الاجاز في الصلاه واكمالها ګور مولانا صاحب آسان خبر را الاجاز في الصلاه واكمال اقت کړي ایجاز په مختصرمانی وای اختصار په مانځ کې واکمالها اور اکمال په مانځ کې مانس شوا الک تخفیف الصلاه بکای ایجازا و اکمالا ایجازا باعتبار القراءه واکمالا باعتبار الارکان تشوګنا وشګنا یا من ایجاز به اعتبار کیفیت او اکمال به اعتبار کیمیت کیم باغوی خو کیفیت کې به اختصار وکي اور پسې شاه وبه قال حدثنا ابو امامه قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز عن انس بن مالك قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يجوز الصلاه ويكملها یوجز مانداد چې قراءت اختصار کو او تکمیل نه مرادات چې ارکان نه مکمل کو قربان دیتا الصلاه عند بقاء الصبي ګور علماء کرام صلحای امت توجه کوخه بعد په بیان دغه امام اخف الصلاه چې د خفیف کې مز وقت اخف الصلاه چې خفیف کی مزلرا عند بکاء الصبي وقت بکاء د ماشوم په دې باب کې د محدثینو درای دي چې ما وجه ارتباط هذا الباب بما قبلها وجه ارتباط صدا یقول اکثر محدثین فرمائے مخی باب کی ایجاز د صلات لاجل المقتدی دی ذکی ذکر د ایجاز صلات لاجل امر الخارجی اے غیر المقتدی مخی مختصار د موضوع
لوجد مقتدینا شتاب ضعیف ولار دی بوډا ولار دی ذل حاجه ولار دی اوس وی کی چری امر خارجی دی وجنا اختصار او ایجاز په صلات شی دم جائز دی لکه څنګه د ماشوم جړه نبی اسلام به موږ کو اراده بو چې خو ګد خیرت شروع کوا په دا وخت کې به چې د ماشوم جړه आवाज به واورید نو موږ به خفیف ک چې د مور موږ خراب نشي نو عام محدثین سوی احمد عام محدثین داوی چې مخکې ایجاز صلات لاجل المقتدی لمن ماهو لاجل من ماهو اور اس بیان د ایجاز صلات لاجل الخارجی عن الصلات لیکن اما الشیخ زکریا فهو يقول هذا الباب تاکیدا للاول او مکی کے ایجاز الصلات لاجل المقتدی دیکھم ایجاز الصلات لاجل المقتدی او دیر معلومه شو د مطالعه او د ډیر عمر لولو وجه داوا وې زکه چې الکا اگر چې د ماشوم جنا ده خو احسان بچاوي په مور د ماشوم دې دې مو خرابي کړه معلومه چې دام لاجل المقتدی ده ٹھیک شو مکه د قربان حدثنا ابراهيم بن موسى قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا الاوزاعي عن يحيى بن ابي كثير عن عبد الله بن ابي قتاده عن ابي قتاده عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اني لا اقوم في الصلاه اريد زو ادریګم په مانځ کې اراده کوم ان اطول فيها چې خوګد قراتکم فاسمو بکا صبيه ناصاب واون جراد ماشوم فتجاوز فی صلاتی ز اختصار کوم په مانځ کې کرایتنا شو قال امه د دې وجنا بدګنما چې څه مشقت رانه ولم په مور د ماشوم باندې تاب بشر ابن بکر یا بکر و بقیتو اغا بقیہ چتاب ترمذی کی ویلو و بقیہ کن لا تقیہ ہو شکنا و ابن المبارک عن الاوزاعی تو قربان شانتانا حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان بن بلال قال حدثنا شريك بن عبد الله قال سمعت انس بن مالك يقول ما صليت وراء امام قد اخف ما صليت ما مزك وراء امام قد اخف صلاه اخف مز په اعتبار د قرات ولا اتم نتام په اعتبار د ارکان من النبي صلی الله علیه وسلم وان کان لسمو بکا صبی او بشکو پیغمبر اسلام جواب رضا جراد ماشوم فیخففو نموز بے خفیف کا مخافتن تفتن امه چلو وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا سعيد قال حدثنا قتادة عن انس بن مالك حدثنا نبي الله صلى الله عليه وسلم قال اني لاقول في الصلاه وانا اريد طالتها نبی اسلام ته اراده کوم داخله دو د مازه او اراده کوم چنن به موز وګد کوم فاسمو بکا صبی فتجوز مما عالم ز پی جنم عالمو ز پی جنم عالمو ما ته معلوم دی من شدت وجد امه من بکائه اگر شدت د درد د مور د بچینا وجه د بکا د بچی سره چې ماشوم په جړا شي نو مور ته تکلیف شي وقال موسی حدثنا بان قال حدثنا قتاده قال حدثنا انس دا ول ذکر کا وذکر دا قتاده مدلس دی او مخ کی دا روایت انانا وا ور عن سعید عن قتاده عن انس ذات حدثنا قتاده قال حدثنا انس اول روایت کی انانا وا انا د مدلس غیر معتبر وی زکه وی چې دا قطاده هغه مدلس نه دی دغه مدلس په دا روایت هغه انا نه دی بلکې سماشته زکه حدثنا انس عن نبی صلی الله علیه وسلم مثله ګور مولانا الله دې تاسو بوزي ما سره حج ته عمره لکنا سار بوز کی الله دې حج او دې عمره کې هر حج مسی حرم شریف ته چلا شي بیت مکه کې د مدینه کې پته لري د خود جدا دی جمعات کې د مکه کې و پته لګي چې زله ور کړه ته کو شي نصار موږ کې زه په دې ماشومان چې شي د جړاګان چې نشي ارته حدیثونه د طبيعت ته یادي ښه وای په بوډا داسې ویلو ځکه بوډا هم الته یاد کړو دا حدیث چلو ما کې باب رسول الله ثم اما قوم دا اوس مسأله مستقل به ډانګي هاو به کوته کې هاي راويستا اذا صلى ثم اما قوما کله چې یو سره ځان له موضوع کې بیا د امامتي د قوم کوي نو څنګه کول شي او کې نشي کولای معنا اقتضاء د مفترض متنفل پسې معنا امام متنفل
د مفترضینو امامتی کولی شي کې نشي کولی اذا صلى یو سره ځان لموز وکي ثم اما قوما بیا د یو قوم امامتی کوي نو آیت دې څه حکم دی ٹھیک شو حدیث وای بیا د اختلاف وی امغه مخ کې ویل دي خودل تصاف دي عاشق کې سلور 15 جواب دي سلور جواب دي لیکل دي 15 به زماشي نصاب زمو د خیر سره پوره شي او شکنه وبه قال حدثنا سليمان بن حرب وابو نعمان قال حدثنا حماد بن زيد عن ايوب عن عمرو بن دينار عن جابر قال كان معاذ رضي الله تعالى يسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم مسبق او خلقتا لئن نبی علیہ السلام سره ثم یاتی قومه بیا براغ خپل قوم ته فیصلی بهم نو دل ته امامتی شروع کړه او دا مسله شو امام شافعی سے وہ فرمائل ایو الحنفیون اسم هذا الحديث والحديث يدل على جواز اقتداء المفترض مفترضين خلف المتنفل امام شافعی سے وہی وګوره حنفیانو دی حدیث دا حدیث دلالت کی جواز اقتداء د مفترضین متنفل پسې ځکه چې قطع معاذ سے قوم کې مشکلو کړي بیا څنګه امامتی کوي منګوي اسمع منا ایو الشیخ پوښتنه جواب اول امام طحاوی وی کان ذالک بعمل معاذ لا بامره صلی الله علیه وسلم دا اجتهاد د حضرت معاذ سے وو او دې ته به حضرت صلی الله علیه وسلم ته اجازه نو ملا شوه دیمه دا چې نه امر د حضرت نه د حضرت تقریرو دیمه دا خبره چې ممکن دا چې حضرت معاذ نبی علیہ السلام پسې الته ماقام کړی دلته ماستن کړی ممکن دا چې الته ماستن په نیت نفل کړی او دلته ماستن په نیت فرض کړی بل جو ممکن دا چې دا دغه زماني خبره وا چې يصلي الفرض مرتين پیزم خبره دا الکه کې هر صورت چوي دا منسوخ شو به سبانه په صلات خوف سره ولیکي تر یو مز ذکر ته کې دی شوې بیا به لکه صلات خوف کې تقسیم د مقتدیانو نشو کېده دا مخکې دا باو من اسمع الناس تکبیر الامام جواز دی خلافت و نیابت لکه اوس امام دی خلق ډیر دی امام په محراب کې دی او مقتدی دی هغه مکبر جوړیږي او خلق چې دی هغه مکبر باندې اقتدا کوي نو دا جایز ده نور پکې زشته نه شابه راتلون کې پانه به اړو ولا بس کو ابن داود قال حدثنا الأعمش عن ابراهيم عن الاسود عن عائشة رضي الله عنها قالت لما مرض النبي صلى الله عليه وسلم مرضه الذي مات فيه اتاه بلال يؤذنه بصلاة قال مروا ابو بكر فليصلي بالناس قلت ان ابا بكر رجل اسيف غمجن کم نرم زړی ها ان يقم مقامك کستاب جای نماز ودريږي نو جراب ول راشي فلا يقدر على القراءه نو قرات بیانی تر سره کوله فقال مروا ابا بكر فليصلي فقلت مثله فقال في ثالث تبير رمضي ان كن صواحب يوسف حضرت نیک وخت تاسو پشان دغه هم مجلس د یوسف یې په خوري کې ظاهر یو خبره کوي پزره کې مبلغه مروا ابا بكر فليصلي فصلى خرج النبي صلى الله عليه وسلم يحادي بين رجلين كأن ينظر اليه يخط برجليه الارض فلما راه ابو بكر ذهب يتاخر فاشار اليه ان صلي فتاخر ابو بكر وقال النبي صلى الله عليه وسلم الى جنبي وابو بكر يسمع الناس تكبيرا تابعه محاضر عن الاعمش باب الرجل يأتم بالامام ويأتم الناس بالماموم ويذكر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ائتموا بي ولا أتم بكم من بعدكم ګور علماء کرام دا یو مسأله را وال متعارض ختم شو خیر به حدیثونو ټول مکرر دي دا یو مسلې ته وکي راځي الرجل يأتم بالامام ويأتم الناس بالماموم ځان په پوکې په مسلې باندې جمهور مسلک دا دی جمهور مسلک دایمو چې دا مقتدیان چې کوم دین یأتم بالامام لا بالمأمومین دا روي شو جمهور مسلک دا دی چې دا څومره خلق په صفونو کې ولاړ دي دا ټول مقتدیان د خپل امام دي او دوی به د هغه امام اقتدا کوي هغه امام اقتدا کوي دای په حرکت دای په نقل او حرکت په فاسی کیږي با صرف امام شعبی دی یو زائی دی او هغه مسلک دا دی الصفوف یؤم بعضها بعضا
الصفوف يؤم بعضها بعضا لکه صف اول د امام مقتدی شو بیا صف اول د صف دوم امام شو صف دوم د سوم امام شو داسې ورپسې دیزه کې چې کوم صف ولار دي به لومبي صف ته ګوري چې دې رکوع لاندې دی بځي کې اسې دي لاندې بځي دي امام شافعي وی يؤم الصفوف يؤم بعضها بعضا صفوف د یو بل اقتدا کوي والجمهور يؤم المقتديون الامام الاول القائم في المحراب دا مسلک الجمهور امام ترمذی امام بخاری دیزه کې غالبا د امام شافعی موافقت کی نمانا تابع ووافق البخاری للشعبی وترك جمهور الائمه وهذا يدل على ان البخاري مجتهد مطلقا لا مجتهد بالتقليد الرجل يأتم بالامام یعنی یو سړی با ابتدا کی امام پسې ويأتم الناس بالماموم اور اقتدا کی خلق مقتدی پسې نو دا امام شافعی قول شکنه یې پوښ بریوانه کنا سړی با امام پسې وی او مقتدی به دې سړی امام شي ها ويذكر النبي صلى الله عليه وسلم قال ائتموا بي اقتداء کایزما وليأتم بكم من بعدكم اقتداء بکی پتا سور استنستاسو دې ځکه امام بخاری لا مصروف و سره یو ګوري نبی رسول الله تاسو ما اقتدا کوي نو خلک تاسو اقتدا کوي امام بخاری وی چې صف اول والو تاسو ما ته ګوره صف ثانی به تاسو ګوري او ته ما ته ګوره زه به تاسو ګورم چې تنه زه بیا تاسو ګورم ورشي منګوي چې مقصد دا نه دی مقصد د حدیث دا دی چې نبی علی السلام ائتموا بی ایو الصحابه ائتموا بی وليأتم ما بعدكم من التابعين تاسو ما پسې ځای زما صحابه تابعین به تاسو پسې دي تبع به تابعین پسې دي تاسو ور پسې برازي چلو به قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابو معاويه الأعمش عن ابراهيم عن الاسود عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت لما شغل النبي صلى الله عليه وسلم جاء بلال يؤذن بالصلاة فقال مر ابا بكر ان يصلي بالناس فقلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ابا بكر رجل اسيف وانه متى ما يقوم مقامك لا يسمع الناس فلا امرت عمرا فقال مر ابا بكر ان يصلي بالناس فقلت لحفصه فقولي له ان ابا بكر رجل اسيف وانه متى ما يقوم مقامك لا يسمع الناس فلا امرت عمرا فقال ان كنا لانتن صواحب يوسف مر ابا بكر ان يصلي بالناس فلما دخل في الصلاه وجد رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفسه خفه فقام يهاد بين رجلين ورجلاه يخطان في الارض حتى دخل المسجد فلما سمع ابو بكر حسه ذهب ابو بكر يتاخر فاومى اليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فجاء النبي صلى الله عليه وسلم حتى جلس عن يسار ابي بكر فكان ابو بكر يصلي قائما وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي قاعدا يقتدي ابو بكر بصلاه رسول الله صلى الله عليه وسلم والناس مقتدون بصلاه ابي بكر. جی باب هل يأخذ الامام اذا شك بقول باب هل يأخذ الامام اذا شك بقول الناس هل يأخذ الامام اي عمل بکی امام بقول الناس وینا د مقتدیان اذا شک چې کله امام له شک راغی امام بخاری ګوره تاسو پته دا علماء لوی شخصیات یې هل یاخذ هل امام بخاری هغه ذکر راوړي چې مسأله کې اختلاف وي او هغه ذکر امام بخاری خپل سرای نه پیش کړي نو مسله جو کتو طریقې دي حال یاخذ الامام آیا امام عمل کول شي په قول د خلق اذا شک مسلک احناف دا دی کہ یو مقتدی ولو کان یو مقتدی امام تووی چې جی تا په مسکی رکعت پر خدا یا تا قرات پر خدا اس کی امام پر دی خبری یقین راشی او کرا نشی هو يأخذ الامام بقول المقتدي الواحد هذا قول ائمتنا الحنفيه رحمهم الله واما مسلك امام المالك او يأخذ بقول العدلين اذا شك ولا يأخذ بقول رجل واحد لان هذا مثل شهادتي
وفي الشهادة قد قرر الشارع شهادة الرجلين. دا په منزله شهادت دي دا د دوه کسان عدلین بوي. امام احمد رحمه الله فرمایي اور امام شافعی رحمه الله ای مسلک دا دی کہ امام تا مختلف فتوا ورکړه نو کې د امام یقین وراغه نو عمل به پکې یو کینن نور بکی. واکذا امام احمد سے یو مسلک امام شافعی سے سره دی په صورت تيقنا او په صورت نصاب امام مالک سے سره دی. چلو مخکې دا حدثنا عبد الله بن مسلم عن مالك بن انس عن ايوب ابن ابي تميمة السختياني عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم انصرف من اثنتين فقال له دا موږ حدیث مخکې ویل دی. ها قصرت الصلاة أم نسيت يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أصدق ذو اليدين فقال الناس نعم فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى اثنتين أخريين ثم سلم ثم كبر فسجدا مثل سجوده أو أطل. وبه قال حدثنا أبو الوليد قال حدثنا شعبة عن سعد بن إبراهيم عن أبي سلمة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال صلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر ركعتين فقيل قد صليت ركعتين فصلى ركعتين ثم سلم ثم سجدتين. باب إذا بكى الإمام في صلاته وقال عبد الله بن بس بیا به خیر باب اذا بكى الامام في الصلاه تو په نور ویم بیا بس کوم اذا بكى الامام في الصلاه کله چې امام او جړل په مانزه کې نو څه حکم دی الکه د مانزه کې د جړا سره مس خرابيږي او کنه خرابيږي. توجه کوملی سے صاحب الحق امام شافعی رحم الله فرمایي چې بکا فی الصلاه دا مفسد الصلاه دا بس ٹھیک شو یادا سے بل شالو الکه بکا په دو قسم یو بکا بالصوت دا یو بکا بغیر صوت دا. هر چې بکا بالصوت دا بکا بالصوت دا دې کې اختلاف دی اور هر چې بکا بغیر صوت دا تو دی باندې د هیڅ چا په نسبت باندې مزلماتی یو څه موږ کی جاړي په غم جاړي په درد جاړي په قرت جاړي په خوف د آخرت جاړي سترګو اوخي غورځيږي صوت نشته دی نو اما البكاء بغیر صوت فلا يفسد الصلاه عند الكل. اوس مسله دا چې الکا بکا بالصوت څه حکم دی. امام شافعی سے وی چې البکاء بالصوت مفسد الصلاه. بکا د आवाज سره دا مفسد الصلاه دی. امام ابو حنیفه رحمه الله امام مالک رحمه الله امام شافعی امام احمد رحمه الله دا درې ائمه فرمایي چې د بکا تفصیل دی وکچری دا بکا بخوف الاخرت وبخوف النار وی نو دا غیر مفسد دا ولو کان بالصوت. اور ارچی بکا بوجد حزن یا بوجد وجع نه دا نو کتاب بالصوت وی جو مفسد دی او کہ بلا صوت جو غیر مفسد دی. چلو او غرض د امام شافعی دی مقام کی توجہ کرنا غرض د امام شافعی په دی مقام کې غرض د امام بخاری په دی مقام کې الرد للشافعی والموافقه والتایید للجمهور. چلو عبد الله بن شداد سمیت نشیج عمر ماوردی سرگید عمر سے دجڑا وانا فی آخر صفوف انمان بوزنا ماتی یقرأ نماز کو بس یوزنی اللہ اسم چی سدیس پتودرگی شوریم پسی اغم دقص داش داسی کئی پا مسکی اٹول دنیا بیاد جاڑی فتدل تناسن ایک پاس ازا کرا فرق دا. وبه قال حدثنا اسماعيل قال حدثني مالك بن انس عن هشام بن عروه عن ابي عن ام المؤمنين رضي الله تعالى عنها ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في مرضه مروا ابا بكر يصلي بالناس قالت عائشه قلت له ان ابا بكر اذا قام في مقام كلام يسمع الناس من البكاء فامر عمر يصلي بالناس فقال مروا ابا بكر فليصلي بالناس فقالت عائشه فقلت لحفصه قولي له ان ابا بكر اذا قام في مقام كلام يسمع الناس من البكاء فامر عمر فليصلي للناس ففعلت عائشه فقالت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما مکو داس خبره مروا ابا بکر فليصلي الناس فقالت حفصه لعائشه ما كنت لاصيب منك خيرا نعم زچ ما تو اتان خیر ورسی زامزه کا تعریف جانا امیر سے